بسم الله الرحمن الرحیم د ورډ پرس نهم درس درته راغلاست وایم په دې هیله چې ټول روغ جوړ اوسئ. په تیر درس کې ما تاسو ته د کسټم سلایډر جوړولو طریقه همدارنګه ورډ پرس ته د تصویرونو ویډیو اډیو انسرټ کولو په اړه درس درکړی و. هیله ده چې په هغه درس کې تاسو ته کوم مشکل نه وي. د نن ورځې درس د پیجز په اړه باندې دی، یعنې څنګه کولی شو چې په ویب سایټ ته مو نوی پیج اضافه کوئ او مخکینی پیج څنګه ایډیټ کولی شي او یا هم یو پیج څنګه ډیلیټ کولی شي. د درس د پیلولو څخه مخکې دوستانو که چیرې زما چینل ته نوي راغلي یاست چینل درسره سبسکرايب کړئ تر څو زما هر یو درس تاسو ته په خپل وخت در ورسیږي. ښه نو راځو لومړی ویم سرور رن کوو. کله چې زموږ ویم سرور مکمل ډول باندې رن شو راځو براوزر ته. په براوزر کې به لومړی خپل ویب سایټ وګورو. د ویب سایټ لیدلو لپاره به تاسو لوکل هوسټ ولیکئ، له هغې وروسته د خپل پروجیکټ نوم یا د خپل ویب سایټ نوم او انټر به یې کوئ. نو دا دی تاسو ته خپل ویب سایټ خلاص شو. ښه زه راځم اوس ډیشبورډ ته لاګین کېږم. د لاګین کېدو لپاره نوي ټیب ته راځم، لوکل هوسټ لیکم، د هغې وروسته سلش سلش وروسته د خپل پروجیکټ نوم بیا سلش ورسره اډمن او انټر یې کوئ. تاسو ته به دا صفحه راخلاصه شي. په دې کې خپل یوزر نیم ولیکئ او هم پاسورډ مو ولیکئ او لاګین یې کړئ. نو دا د موږ ډیشبورډ ته لاګین شو. اوس راځم تاسو ته د یو نوي پیج جوړولو طریقه ښیم. تاسو به څه وکړئ، سایډ مینیو ته به راشئ، سایډ بار ته به راشئ. په دې کې تاسو ته پیجز په نوم باندې به آپشن راښکاره شي. کله چې تاسو په دې باندې ودرېږئ تاسو دلته لیکلي دي آل پیجز او هم ورسره لاندې لیکلي ایډ نیو پیج. نو کله چې تاسو ایډ نیو پیج باندې کلیک کوئ او صفحه درته راخلاصېږي. نو دا هغه صفحه ده چې په دې کې تاسو کولی شئ چې نوی پیج جوړ کړئ. نو په دې کې دغه انټرفیس چې تاسو ته معلومیږي دا د ورډ پرس د نوي ورژن سره په خپل راغلی دی، خو دغه انټرفیس موږ غواړو چې کلاسیک ایډیټر ته چینج کړو، یعنې هغه ایډیټر چې کوم لږ اسانه دی او هم ورسره د صحیفه تیم دا چې کوم تیم موږ په خپل ویب سایټ باندې انسټال کړی د هغې تیم آپشن په دې کې نه راځي. نو د هغې آپشن د راوستلو لپاره موږ یو پلګین انسټالو. ښه د پلګین په اړه انشاءالله په راتلونکي درسونو کې په تفصیلي ډول باندې بحث کوو، خو دلته درته صرف وایم چې پلګین کوچني پروګرامونه دي چې د دې په واسطه باندې موږ کولی شو چې خپل ویب سایټ ته نوي فیچرز اضافه کړو. یعنې دلته زه غواړم چې دغه انټرفیس چې کوم تاسو ته معلومیږي دا کلاسیک ایډیټر باندې چینج کړم. د هغې لپاره موږ یو پلګین لرو چې کلاسیک ایډیټر په نوم باندې دی. نو زه راځم هغه اول انسټالوم، د هغې نه وروسته ایکټیویټ کوم. د انسټالولو لپاره خو لومړی کوشش وکړئ چې تاسو خو د انټرنیټ سره وصل شئ تر څو پورې چې هغه ډاونلوډ شي او د خپل ورډ پرس سره اکټیویټ کړئ. نو د پلګین د ډاونلوډ کولو او اکټیویټ کولو لپاره به تاسو په دې لیست راشئ. په دې کې لیکلي دي پلګینز، تاسو به په ایډ نیو پلګین باندې کلیک وکړئ. ښه نو تاسو ته به داسې صفحه راخلاصه شي. په دې کې به تاسو کلاسیک ایډیټر سرچ کړئ، کلاسیک ایډیټر، هغې نه وروسته انټر کوئ. تاسو ته به هغه کلاسیک ایډیټر چې کوم پلګین دی هغه به په دې سر کې راشي. تاسو به دا انسټال کوئ. چې کله انسټال شو تاسو ته به دلته لیکي چې اکټیویټ، نو تاسو به دا اکټیویټ کوئ. ښه نو دلته موږ سره کلاسیک ایډیټر چې کوم پلګین موږ غوښته هغه انسټال شو او اکټیویټ شو. نو اوس راځو موږ نوی پیج اډ کوو. اوس نوی پیج اډ کولو لپاره به تاسو پیجز باندې ودرېږئ، هغې نه وروسته ایډ نیو پیج باندې کلیک وکړئ. تاسو ته به داسې انټرفیس اوس راخلاص شي. مخکې چې کوم انټرفیس تاسو ته معلومي د هغه لږ ایډوانس و، خو موږ غوښته چې د صحیفه تیم کوم آپشنز چې دي هغه باید په دې کې راشي. نو هغه دلته ګورئ پیج بلډر په نوم باندې یو آپشن په دې کې اضافه شوی دی او هم په دې کې تاسو ته به معلومیږي کله چې تاسو په دې باندې کلیک وکړئ دا د صحیفه خپل آپشنز دي، د هغې برخې دي. نو د دې په واسطه باندې موږ نوی پیج جوړو او د کوم آپشنز چې د صحیفه لخوا ورکول شوي دي هغه موږ په دې پیج کې ورڅخه استفاده کوو. ښه د نوي پیج جوړولو لپاره تاسو په دې کې د پیج نوم لیکئ. د پیج نوم زه لیکم چې افغانز. ښه نو د پیج نوم ورکولو څخه وروسته به تاسو پیج بلډر باندې کلیک وکړئ. دې کې تاسو یو آپشن ښکاره کېږي پیج بلډر. کله چې تاسو پیج بلډر باندې کلیک وکړئ تاسو ته به دلته مختلفې آپشنې راښکاره شي. په دې کې هر یو تاسو ته یو لیاوټ دی، یو ډیزاین ده، تاسو هر یو نه استفاده کولی شئ. خو زه راځم دلته یو لیاوټ پکې انتخابوم. کله چې مې کلیک په دې باندې په دې لاندې برخه کې به د دې آپشن راښکاره شي. په دې کې لیکلي چې ایکسکلوډ دیز کټګوریز، یعنې په دې کې هغه کټګوریانې انتخاب کوم چې کوم په دې پیج کې دی نه راځي. نو د هغې لپاره زه ټول انتخابوم. زه ورته وایم چې صرف افغانس او بیوټي او هم بزنس دغه درې کټګوریانې دې په دې کې راشي، خو دغه نورې چې کوم ما انتخاب کړي دا ورنه ایکسکلوډ کړئ، یعنې دا دې پکې نه راځي. ښه دلته تاسو ټایټل ورته ورکولی شئ. زه ټایټل ورته ورکوم چې افغانس ټیک هاوس. ښه په دې کې تاسو ته لیکلي دي چې نمبر آف پوسټ
ټو شو، یعنی څومره پوسټونه دې په دې پیج کې شو شي. زه ورته وایم چې 10 پوسټونه دې په یو پیج کې شو شي. خیر له دې څخه وروسته دا شو پیجنیشن آپشن به هم تاسو ورباندې فعاله کړئ. له هغې وروسته تاسو راشئ دا پیج پبلش کړئ. چې کله مو پیج پبلش کړئ تاسو کولی شئ چې دا ووینئ. نو د لیدلو لپاره به تاسو وکړئ چې پریویو چینجز باندې به کلیک وکړئ. تاسو راشئ اوس تاسو کوم پیج چې تاسو چې کوم پیج جوړ کړ هغه به په دې شکل باندې ښکاره کېږي. ګورئ دا هغه ټایټل ده چې ما ورته ورکړی و، دا هغه پوسټونه دي چې کوم موږ په تېر درس کې موږ پوسټ کړی و، خو کیټګوري ورته موږ څه شی انتخاب کړی وه، موږ ورته کیټګوري افغانس انتخاب کړي و. نو په دې کې هم ورته ما وویل چې په دې پیج کې دې افغانس په نوم باندې چې کوم کیټګوریانې دي هغه ټولې دي دلته راښکاره کېږي. خیر نو دا د نوي پیج جوړولو طریقه وه. اوس زه راځم په دې لاندې برخه کې نورې آپشن هم لیدل کېږي. زه څه کوم په دې پیج باندې سلایډر هم انیبل کوم. د انیبل کولو لپاره به تاسو دا آن کړئ. له هغې وروسته به راشئ اپډیټ باندې به کلیک وکړئ. کله چې دا اپډیټ شو راشئ خپل پیج مو ریفریش کړئ. په دې کې به اوس سلایډر اضافه شوی وي. دا هغه سلایډر دی چې کوم د صحیح فاطم لخوا نه جوړ شوی. ګورئ دا سلایډر څومره ښایسته ښکارېږي په دې پیج. ښه اوس راځو موږ وایو چې ټول پیجونه وګورو. موږ سره څومره پیجونه جوړ شوي دي موږ ټول له دې نه کتلی شو چې آل پیجز باندې تاسو کلیک وکړئ. په دې کې به تاسو ته ټول هغه پیجز چې کوم مخکې نه جوړ شوي دي دا هغه پیجز دي چې کوم موږ صحیح فاطم هغه ډیمو ډیټا امپورټ کړل نو هغې سره تیار جوړ راغلي دي. ښه نو دا پیجونه موږ کولی شو چې ایډیټ کړو، ډیلیټ یې کړو، همدارنګه وی ګورو. کله چې تاسو هر یو پیج باندې ودرېږئ نو په دې برخه کې لیکلي دي چې ایډیټ. تاسو به په ایډیټ باندې کلیک وکړئ. تاسو ته به ایډیټ څخه راخلاص شي. په دې کې تاسو کولی شئ چې نور چینجز پکې راوړئ، هغې نه وروسته یې اپډیټ کولی شئ. دا به تاسو سره اپډیټ شي. ښه بیا زه راځم آل پیجز ته. هغې نه وروسته تاسو کولی شئ چې دا ډیلیټ هم کړئ. زه راځم دا یو پیج ډیلیټ کوم. ډیلیټ کولو لپاره به تاسو ټریش باندې کلیک وکړئ. ګورئ ډېر په اسانۍ سره دا ډیلیټېږي. او هم تاسو کولی شئ چې ووینئ. لیدلو لپاره به تاسو ویو باندې کلیک وکړئ. دا پیج به تاسو ته داسې راخلاصه شي. تاسو یې کولی شئ چې ووینئ. زه بېرته راځم دا بیک کوم. له دې ځای نه تاسو کولی شئ چې یو پیج په اړه باندې سرچ وکړئ. زه ورته وایم چې ما ته بټنز په نوم باندې چې کوم پیج ده هغه ما ته شو کړه. له هغې نه وروسته سرچ باندې به تاسو کلیک وکړئ. هغه بټنز په نوم باندې چې کوم پیج و هغه تاسو ته راښکاره کېږي. ښه نو په دې برخه کې تاسو ته هغه خلاصه ښیي چې ټول پیجونه تاسو سره څومره دي، پبلش شوي څومره دي، په ډرافټ کې څومره پراته دي او په ټریش کې څومره تاسو سره پراته دي. او هم له دې نه هم تاسو کولی شئ چې یو نوی پیج جوړ کړئ. تاسو په ایډ نیو باندې کلیک کوئ. تاسو به ته نوی پیج جوړولو ایریا راخلاصي. هم له دې نه هم تاسو کولی شئ چې پیج جوړ کړئ. د نن ورځې درس تر همدې پورې بس دی. نن ورځ موږ وویلې چې څنګه کولی شو چې خپل ویب سایټ ته یو نوی پیج اضافه کړو، یا هم کوم پیجونه چې مخکې نه جوړ شوي دي هغه څنګه کولی شو چې ایډیټ کړو، او یا هم څنګه کولی شو چې ډیلیټ یې کړو. هیله ده چې په درس پوه شوي یاستئ. که کومه پوښتنه لرئ په کومنټ کې راته پرېږدئ. انشاءالله زه تاسو ته ځواب درکوم. اوس لپاره ښه وخت ولرئ، خوشحاله اوسئ. الله مو مل شه.